دشکن نظر چې د قیمت اندازه لګي ګپتان سړی د شخصیت اندازه لګي او دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکاریږي دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکاریږي تخلیق نه په خپله د قدرت اندازه لګي او چې دوست ورته مو وایي چې دا حضرت مصر کا چې دوست ورته مو وایي چې دا حضرت مصر کا دوستان ته د دوست ضرورت اندازه لګي او دا نن چې دا هر چا سترګې کغنې غنې کېږي دا نن چې دا هر چا سترګې کغنې غنې کېږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي چې کور ته دله راشي او تا ستا په کور کې وژنې چې کور ته دله راشي او تا ستا په کور کې وژنې سیراج دې نه ستا د شرافت اندازه لګي منمه مجبوري ده چېرته یار خو به ساتو خو دومره مرزېږو نو ما یار خو به ساتو شاعر په دې لار ته لېږه وایي چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو به ساتو شامل په دې لار ته لېږه وایي چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو به ساتو اوس ژوند چې نغمه ده د ساګانو په مثال اوس ژوند چې نغمه ده د ساګانو په مثال وایي زه نو بیا څه وکړو سیتار خو به ساتو او وزګار کې ناستی نه شو خامخا ځان نه کار وګورو وزګار کې ناستی نه شو خامخا ځان نه کار وګورو کیس نه مې د بل په کار کې کار خو به ساتو او دانشه زار زار بعضې خلکو له دارو دانشه زار زار بعضې خلکو له دارو لستونو چې ساتونو پکې مار خو به ساتو